تقریبا 50-60 کسانو پورې هلکان موږ سره کار کوي. دلته درې قسمه مېنچه پخېږي. یو چې دی نرۍ مېنچه ده، یو چې دی سپینه مېنچه ده چې اشوه ته موږ ویو، یو چې دی سره ډبله مېنچه دلته جوړېږي. درې قسمه مېنچه چې دی دلته جوړېږي. خرابېږي بیا زه خدای دې د فابریکې والا ووهي څه رقم وړۍ نه یې جوړ کړې نو تاسو السلام علیکم قدرمنو لیدونکو، هیله لرم چې تاسو ټول به راته ښه اوسئ او د ژوند مسیر به مو په خوشحالۍ سره روان اوسي. راغلي یو د مېنچو فابریکې ته چې دلته هم مېنچې جوړېږي او هم آماده کېږي پخېږي. نو دا چې څنګه آماده کېږي څنګه جوړېږي تاسو به په نننۍ خپرونه کې ننداره کوئ چې څومره زحمت سره څومره زیار سره دا آماده کېږي او ستاسو تر لاسونو پورې درځي او تاسو یې بیا پخوئ او نوشجانوئ. په نن خپرونه کې به تاسو ټول دغه معلومات وګورئ، ننداره کوئ، له موږ سره پاتې شئ، د خپرونې تر پای وشئ. لږه د پوښتنه وځي چې چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. زه حیات تاسو ته سلامونه جوړ په خیر، هیله ده ښه اوسئ. راځئ په لومړي سر کې لیدونکو ته ځان معرفي کړئ چې د دې فابریکه کې تاسو مسؤلیت څه ده، لیدونکو ته خپله ځان معرفي کړئ. وعلیکم سلام. زه خپله د کامې ولسوالۍ اوسېدونکی یم او محب الله مې نوم دی، محب الله کاموال. دلته زموږ مسؤلیت دغه د مېنچو کارخانې دي. زه ما دا پاپړ پکې جوړوم او ستاسو راتګ نه هم ډېره مننه. کور ودان دا ووایي چې د فابریکه څومره وخت وشو چې په کار شروع کړې مو ده په دې فابریکه کې، یا څومره وخت کېږي چې فعالیت کوي؟ فعالیت خو موږ ډېر پخوا نه کوو، تقریبا 8-9 کاله زموږ اخوا امنیت ملي سره کارخانې وې او دې ځای ته اوس راغلي یو 2-3 کاله به کېږي. دا ځای لږ پراخ او دلته کار کوي. یعنې د مېنچو فابریکه 10 کاله کېږي چې فعالیت د دې دلته 2-3 کاله کېږي او کار مخکې کړی وه، ځایونه مو سپرېږي. سمه ده، ډېره مننه. لاړ به شو، ډېر ښایسته مېنچې ښکاري پاپړ هم، نو لاړ به شو د هر څه لیدل هم به وکړو، تاسو نه نورې پوښتنې هم پاتې دي، ماشینونه هم به وګورو، لیدونکو لپاره یې تشریح کړو، که ستاسو خوښه وي. مهرباني. پوښتنو ته راشو. دا فابریکه اداره یا بنسټ یې د چا لخوا کېښودل شو؟ د دې بنسټ پخپله دا د مېنچو بنسټ چې دی په ننګرهار کې ما پخپله ایښی دی. اول ځل دپاره موږ سره څه پنجابیانو لاهور نه مې راوستي او بیا اوس الحمدلله ټول هلکان دلته تکړه شوي دي او د ټول د وطن خلک دي همدلته کار کوي، مصروف کوي او بنسټ یې موږ پخپله ایښی دی. ډېر ښه، تاسو یادونه مو وکړو چې ډېر هلکان تاسو سره کار کوي. تقریبا لیدل کېږي هم چې ډېر ځوانان په کار بوخت دي. نو تقریبا شمار یې ویلی شي چې په دې فابریکه کې څومره ځوانانو ته د کار زمینه برابره شوې؟ دلته تقریبا 50-60 کسانو پورې هلکان موږ سره کار کوي او په کار مصروفه دي او همدلته لګیا دي. الحمدلله ټولو ته ښه ښایسته رزق رسېږي او تنخوا موږ ورسره کوشش کوو چې دوی دلته مصروف وي او کار د دوی وشي او د پاکستان نه خلاص شو. ډېر ښه، تر اوسه دا فابریکه څه لاسته راوړنې لري او ولس ته یې فایده څه ده؟ ولس ته خو همدا فایده ده، یو همدا چې پخوا موږ ته ټولې د پاکستان نه راتلې دلته به جوړېدې یا به بې کیفیته وي، صحیح به نه وي، خلکو به نه خوښولې. بیا موږ ډېره خواري وکړله او دلته هلکان تکړه کړه، اوس مالونه ټول ښه دي. ولس ته یې همدا فایده ده چې 50-60 کسان دلته موږ سره په کار مصروفه دي او هغوی د دې د لارې نه خپل پوهه او نفقه پیدا کوي. بالکل. د مېنچو تر څنګ په دې فابریکه کې د مېنچو تر څنګ نور څه څیزونه آماده کېږي؟ پاپړ او مېنچې. دلته موږ پاپړ هم جوړوو، ګلشالي هم جوړوو او پاپړ 2-3 رقمه پاپړ جوړوو. الحمدلله په افغانستان کې که مېنچه وي او که پاپړ وي زموږ ډېر ښایسته معلومه وي. زموږ خپله مېنچه چې دا د اول نمبر کاموال په نوم ده
د افغانستان بیرغ پې چاپ دی دلته اکثره مېنچې پخوا جوړېدلې په افغانستان کې چپړېدې او موږ ورسره ډېره خواري کړې د دې لپاره موږ خپل پلاستیک جوړ کړی چې نور نقل دی کې څوک خرڅ نه کړي او مېنچه چې د بیرغ والا یي هغې کې زموږ خپل عکس هم لګېدلی تصویر هم لګېدلی اول نمبر کاموال کړو هغې کې انشاءالله هېڅ مشکل نشته دی ډېر ښه نو نور پوښتنو ته به هم راشو خو دا پوښتنه هم ځواب کړئ چې کوم ماشین چې زموږ شاته لیدل کېږي دا د څه شي ماشین ده دا د پاپړو ماشین دی او د منچې ماشین بیا بیل ده د مېنچو ماشین اخوا د مېنچو ماشینونه دي بیا دا یې بټۍ ده او دلته جوړېږي د شپې د ماشین نه وځي بیا سهار کې بټۍ کېږدي نو بیا سبا راوباسي دا پخې انشاءالله ډېره مننه نورې پوښتنې به هم وکړو لاړ به شو د مینچو ماشین به هم وګورو قدرمن لیدونکو زموږ ګډونه چې د مینچو د فابریکې بنسټ ایښودونکي هم دوی ده نو دوی سره ځو د نورو څیزونو یعنې د مینچې ماشین او یا هم نور مینچه هم تاسو ته درښایو تاسو له موږ سره پاتې شئ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ تاسو به اوس موږ سره ځئ د مینچو ماشین به هم موږ ته ښایي سمه ده چې د مینچې ماشین کوم یو ده د پاپړو ماشین خو مو ولیدل د مېنچو پاپړو ماشین خو موږ وکتو دا بټۍ ده د مېنچو هغلته لګېدلی دی په دې کې مازدیګر مېنچې کړو سارې ترې وباسو دا پخې ماشین یې بیل ده بیا چې کله ماشین نه باسئ نو هغه نه بعد به دې بټۍ کې کېدی د دې نه بعد مازدیګر یې دې کې کړو سبا سهار بیا دا پخېږي سبا سارې ترې وباسو او پاپړ څنګه پاپړ بیا نږدې لمر ته اچو چې وچ شي بس هغه مدی بس اوس تاسو سره زه خو ګورم فکر کوم چې د ماشین نه ایستل شوي مینچې په لرګیو کې ایښودل شوي د لمر لپاره د دې نه بعد یې تاسو د دې نه بعد بیا مازدیګر دلته بټۍ کې اور بل او دې کې ږدو بیا سبا سهار دا راوباسو دا نینې کېږي پخې بیا مدی ډېر ښه قدرمن لیدونکو تاسو ګورئ چې دا د مینچې بټۍ ده او ماشین یې بل طرف ته نو همداسې به ځو د مینچو ماشین هم ګورو کمال صاحب دا ستاسو مینچې یا پاپړ مخکې مو وویل چې مخکې به د پاکستان دلته راوړل کېده اوس د ستاسو مینچې بهر هېوادونو ته واردېږي نه فعلا خو همدلته افغانستان ټولو ولایتونو ته واردېږي او کوشش کوو چې موږ پاکستان ته هم مال انتقال کړو وخت سره وخت به ګورو د خیره دا اوس مالونه هم ښه شوي ریټونه هم ښه دي او کوشش کوو اراده هم کړې چې پېښور ته انتقال ډېر ښه کوم منچه خو چې اوس زه ګورم کیمره کې لیدونکو لپاره هم ښکاري نو دا منچه فکر کوم د ماشین نه ایستل شوي یوازې بیا چې کله بوجیو کې اچول کېږي همداسې دا چې کله دغه شي بیا دا دې ټرایانو کې اچول کېږي دې کې د دې نه بیا بټۍ کېږدي بټۍ کې چې پخې شي بټۍ نه بیا دې نه رالي بورۍ کې اچي بیا مدۍ کله دا اوس آماده شوي منچه ده او دا خامې دي دا خامې نو تر منچو ماشینه پورې چې ځو بېلابېل پوښتنې هم پیدا کېږي نو نورو پوښتنو سره به کمال صاحب ما وویل چې ډېرو پوښتنو سره به مخ شو تر څو چې ماشین ته رسېږو که نه نو دا اوړه دلته لیدل کېږي نو د کومو اوړو څخه تاسو منچه جوړوئ او د کومو اوړو څخه پاپړ جوړوئ اوړه مو منچه او پاپړ موږ اکثره د ترمیده اوړو نه جوړو چې ښه مال دې جوړېږي دلته به پخوا د هر رقم اوړو نه منچه جوړېده هغه چخړېده بلکل اوس موږ دغه وخت کې ترمیده اوړه استعمالو ریټونه یې لږ جګ دي زموږ خپله مال هم د بازار نه 15-16 روپۍ ګران خرڅېږي د کاموال شنون دی افغانستان بیرغ دی او په همدې خاطر موږ ښه شی استعمالو چې زموږ مال مشهور شي او خدای ناخواسته بیا ناکام نه شي د پاکستان نه خلک مالونه راوړي بلکل په نسبت زموږ مالونه اوس پاکستان نه ډېر ښه شوي الحمدلله منچه خو زما خپله هم ډېر خوښېږي کله چې کور کې پخوم نو ډېر خوندور هم ده
نو ځینې وخت تاسو وویل چې داسې خرابېږي نو ځینې وخت زما نه هم خرابېږي بیا زه خدای دې دا فابریکې والا ووهي څه رقم وړۍ نه یې جوړ کړي نو تاسو وویل چې تر معده وړۍ څخه ښه راځي او زموږ خپله مېنچه معلومه مېنچه دا چقړېږي نه چې چقړه شي مطلب موږ درس ذمهواري ورکوو خپله کاموال پلاستیک کې بند دي بیرغ چاپ پلاستیک دی نو دې پلاستیک کې چې تاسو مېنچه هر کله ویسئ به نه چقړېږي انشاءالله نو اوس به تاسو موږ ته به مېنچه هم راکوئ چې خوند یې موږ وګورو تاسو ته هم ښه راغلاست ورور مې تاسو د مېنچو په فابریکه کې په کومه برخه کې کار کوئ مننه تاسو ته هم ښه راغلاست یم او زه خپله د مېنچو استاد یم او تقریبا 15 کاله کېږي چې دغه فابریکه کې کار کوم او دغه مسلک مې دی دلته په دې 15 کلونو کې چې تاسو یې او دا فابریکه چې فعاله شوې ده نو دلته اوس وخت کې څو قسمه مېنچه پخېږي مېنچه جوړېږي دلته خو تقریبا دا 3-4 کاله کېږي چې دا فابریکه فعاله شوې ده او دلته 3 قسمه مېنچه پخېږي یو چې دی نرۍ مېنچه ده یو چې دی سپینه مېنچه ده چې اشوه ته موږ ویو یو چې دی سره ډبله مېنچه دلته جوړېږي 3 قسمه مېنچه چې دی دلته جوړېږي اوس فی الحال خو ټول ماشینونه ولاړ دي هېڅ یوې په کار نه ده روانه ښه دا مېنچه چې دی د شپې د خوا نه جوړېږي مازدیګر کې ماشین سټارټېږي بیا ټوله شپه چې دی مېنچه جوړېږي سهار کې دغه 10-12 بجو کې مېنچه چې دی وچېږي دا بیا بټۍ کې کېښودل د مېنچې یو کار چې کله جوړېږي دا د مازدیګره شروع کېږي تر سهاره پورې دا تر سهاره پورې څو ټیمه خلک دلته کار کوي دلته 2 شفه کار کېږي یو چې دی د شپې مېنچه جوړېږي د ورځې د خوا نه چې دی بیا خلک چې دی کشکۍ بنډلکۍ بټۍ کې کېښودل کېږي بیا دا سبا راوځي بل سبا چې دی پخېږي خلک دلته کار کوي هغوی چې د شپې کار کړي دي آیا هغوی بیا د ورځې هم کار کوي نه 2 شفه کار دی د شپې چې کله کار وشي هغه بیا مطلب آرام کوي دغه دپاره بیا چې دی د ورځې کسان بیل شفت لري تاسو په کوم وخت کې کار کوئ خپله زه خپله چې دی د شپې د خوا نه کار کوم د ورځې هم بیا داسې ګرځئ ذهني ستړیا سره نه مخ کېږئ نه بس چې آرام د شپې چې دی ناوخته وختي کار بس کېږي نو بس په دې خاطر په دې دومره وختونو کې راځه تاسو خو یو جالبه خاطره مو هم ووایئ د مېنچو جوړول واړوند والا کومه جالبه خاطره نه لرو یو جالبه خاطره لرم چې یو د شپې ناوخته چې دی خوب راغلی او ډېر ناوخته او ګنګه سوم بیخي نو ماشین ته ولاړم دې ساعت کې چې دی ماشین کې وړم ختم شوي دي او لچم چې دی ډېر اوږده شوي مېنچې را روانې وي نو کاریګر مې خواطلی و شاګر مې چا خواطلی و نو چې هغه چې کله رالی زه وده وم چې کله وده وم نو هغې دې ماشین ته یو ټپ ورکړو ما نه یو خیز ویستلو دا ډېر جالبه خاطره وه ما دپاره بلکل ځکه تاسو د ورځې هم بیخي فکر نه کوم چې هغومره خوب پوره شي چې د شپې کېږي ولا بس زموږ دومره خاص دغه نه دا 3-4 ساعته چې ارام وکړو نو بس زموږ ماغزه ورسره بیا هم ښیي یو آخري پوښتنه به هم له تاسو نه وکړو چې دا د مېنچو پیکینګ دلته کېږي او که نه بل ځای کې بلې همدلته پیکینګ کېږي مېنچو خپله بلکل ډېره مننه خوشحاله اوسئ
تاسو ته هم ښه راغلاست ورور مې څومره وخت کېږي چې تاسو د پاپړو فابریکه کې کار کوئ؟ ډېره مننه دا هر څه د مخه تاسو ته ښه راغلاست وایو دا 2.5 میاشتې کېږي چې په دې کارخانه کې موږ کار کوو. 2.5 میاشتې کېږي چې تاسو کار کوئ. په کومه برخه کې؟ موږ د پاپړو بخش کې کار کوو. د پاپړو بخش کې کومه برخه کې وړه ورته لمدوئ که ماشین ته کښېنئ که نه پاپړ بیا راوړئ لمر ته؟ موږ پاپړ د هغې ځای نه راوړو دغلته او وارو دغسې د پکو ته چې وچ شي. نو آیا داسې اوس تاسو ته اجازه درکوي چې پاپړ ځان سره کور ته ویسئ وړې نه وړې؟ ضرورت په اندازه چې څومره ورته زموږ ضرورت یا هماغومره موږ ته راکړي چې موږ یې ځان سره فامیل ته ویسو. نو ستا بیا کوم رقم یې خوښېږي چې تاسو خپله کور ته ویسئ او پاخه کړي؟ مختلف قسمه دغلته موږ جوړو سپین ګلافي رنګ کې ژیړ رنګ کې چې کوم رنګ ډېر کور کې خوښوي هماغه رنګ موږ وړو. سپین رنګ ډېر خوښوي. دومره وخت کې چې تاسو دلته کار کوئ څه جالب خاطرې سره مخ شوي یې؟ جالبې خاطرې خو لا تر اوسه زموږ مخې ته نه دي راغلي او نه ورسره مخامخ شوي. نو څنګه چې نه ده مخې ته درغلې او چې ما وویل جالبه خاطره وه مخندلات منې مونږ نه پټوئ؟ نه داسې جالبه خاطره به نه وي دلته خو ټولې جالبې خاطرې دي مونږ دپاره ځوانان را سره. اول چې راغلی څه احساس مو وکړو چې څومره ډېر پاپړ دي دلته؟ احساس خو په لومړي ځل کې چې مونږ راغلو د پاپړو کار بیخي مونږ لیدلی نه و او نه ورسره مخامخ شوي نو چې عملي طور باندې مونږ ولیدل پاپړ نو واقعا د پاپړو کار ډېر اسانه کار هم دی نو خوښ یو چې دلته پاپړو کارخانه کې کار کوو او یو مړی حلاله روزي ځان برابر. ډېره زیاته مننه کور ورکړه. مننه تاسو هم ډېره مننه کور